نن پدې محفل کې زما یو پیغام راوړی دی تاسو ته او زما د تراتلو دلته په سټیج تاسو ته او بالخصوص زما جونیئر سی دی چې کوم په فرست ایئر کې نیو انرول شوی دی نو هغې دپاره مې څو خبرې اترې راوړي دي چونکې ټایم کم دی خبرې زیاتې دي نو لږ به شارټ کومه او تاسو ته اسپیشل اسپیشل تاسو ته زه درخواست کومه چې تاسو خو یې ضرور اورئ زما د فرست ایئر کلاس جونیئر سی دی.